अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नन چې کوم دی نو زه د کلاس 9 کیمستري نه تاسو ته لیکچر نمبر 2 وړاندې کوم. په دې کې مونږه سټډي کوو د کیمستري چې کوم مین برانچز دي هغه مونږه سټډي کوو. بهر حال زه یو خبرې طرف ته راځم. د دې نه مخکې ما فرست لیکچر اپلوډ کړو هغې کې ما کیمستري ډیفاین کړې وه. اوس په دې لیکچر کې مونږ د کیمستري چې کوم برانچز دي هغه سټډي کوو. راځو د کیمستري برانچز ته. فرست ون لک شارټ هسټري ته راځو چې آیا د کیمستري برانچز ضرورت ولې راغی. که مونږ وګورو که نه نو زمونږ چې کوم ډیلی لایف دی په دې کې صرف کیمستري استعمالیږي. زه به دا وایم چې یوزز یې سیوا دي. نو دغه رنګې د کیمستري چې کوم علم دی دا ډېر زیات وسیع دی، دا ډېر زیات لانګ دی. زه به ووایم نو دغه رنګې مونږ چې کوم دی دا کیمستري په مختلفو برانچز کې څه کړه ډیوایډ کړه. فرست ون مونږ ډسکس کوو د کیمستري چې کوم برانچ دی هغې ته مونږ وایو فزیکل کیمستري. فزیکل کیمستري مونږ وګورو دا مونږ سره د کیمستري هغه برانچ دی چې په دې کې مونږه د یو کمپاوند د یو ایلیمنټ چې کوم فزیکل سټیټ دی هغه سټډي کوو. اگزامپل لپاره به زه واخلم H2O. خو زه دلته وګورم نو ما سره چې کوم واټر دی دا ما سره دی په لیکویډ سټیټ کې. دغه رنګې NaCl مونږ واخلو دا سالډ شکل کې دی. نو د کیمستري هغه برانچ چې په هغې کې مونږه د مالیکیول کمپاوند فزیکل سټیټ سټډي کوو. ټیک شو. نو هغې برانچ ته چې کوم دی نو مونږ وایو فزیکل کیمستري. نیکسټ ون چې کوم برانچ دی انارګینیک کیمستري. یاد ساتئ په کیمستري کې مونږ سټډي کوو مختلف ایلیمنټس او زه به دا ووایم چې په دنیا کې هر یو څیز مونږ سره د ایلیمنټ نه جوړ دی. نو په دې کې مونږ سره مین ایلیمنټ چې کوم دی زیات تر راځي کاربن او هایدروجن. نو د کیمستري هغه برانچ چې په هغې کې مونږه د کاربن او هایدروجن نه علاوه چې کوم کمپاوند دي کوم ایلیمنټ دي او زه به دا یم چې یو کمپاوند دی په هغې کې کاربن او هایدروجن دی نو هغه مونږه په انارګینیک کیمستري کې نه سټډي کوو. د کاربن او هایدروجن نه علاوه چې کوم کمپاوند دي هغه چې کوم دی نو مونږ سټډي کوو په انارګینیک کیمستري کې. یا به زه دا سمپل ووایم که نه چې نان لیوینګ تھنګ زیاتر چې کوم دی نو مونږ سټډي کوو په انارګینیک کیمستري کې ایکسپټ کاربن او هایدروجن. ټیک ده. تھرډ ون چې کوم برانچ دی هغې ته مونږ وایو ارګینیک کیمستري. سمپل تاسو په انارګینیک باندې پوه شوئ. دا د هغې الټا ارګینیک کیمستري. ارګینیک کیمستري مطلب دا دی چې دې کې زیاتر مونږ سټډي کوو کاربن او هایدروجن، یعنې هغې کمپاوند ته مونږ وایو هایدروکاربن. هایدروکاربن زیاتر مونږ سټډي کوو په ارګینیک کیمستري کې. یا به زه دا ووایم چې لیوینګ تھنګ مونږ سره ګلوکوز دي داسې نور څه ټیسټ اټسټرا په لیوینګ تھنګ کې چې کوم راځي هغه مونږ سټډي کوو په ارګینیک کیمستري کې. انډسټریل کیمستري که مونږ وګورو که نه نو مونږ سره په مختلف انډسټري کې چې کوم دی نو تیاریږي سیمنټ، دې نه علاوه چې کوم دی نو سوپ اټسټرا ډیټرجنټ، دا ټولې طریقې دا مونږ سټډي کوو په انډسټریل کیمستري کې. سیده چې څنګه مونږ سره زه به دا ووایم چې څنګه مونږ سره پلاستیک جوړیږي، سیمنټ جوړیږي، سوپ اټسټرا اني تھنګ ګلاسز اټسټرا دا ټول چې کوم دی نو مونږ په انډسټریل کیمستري کې سټډي کوو. انوایرمنټل کیمستري کې مونږ څه سټډي کوو. انوایرمنټل کیمستري کې مونږ د انوایرمنټ ریلیټډ ټایپ څیزونه چې کوم دی نو سټډي کوو. زه به دا ووایم چې د سټډي اف انوایرمنټ از کالډ انوایرمنټل کیمستري. اوس په دې کې مختلف څیزونه راځي چې آیا کوم څیزونه دي کوم اکټیویټي دي د زمونږه چې د هغې د وجې مونږ سره انوایرمنټ ته څه کېږي نقصان رسي. نو هغه ټول څیزونه چې کوم دی نو مونږ په انوایرمنټل کیمستري کې سټډي کوو. د نوم نه مونږ ته پته لګي سټډي اف انوایرمنټ از کالډ انوایرمنټل کیمستري. نیوکلیر کیمستري کې زیاتر مونږ سټډي کوو نیوکلیس ریډیشن ریلیټډ چې آیا الکترون پروټون نیوټرون دا ولې پروټون او نیوټرون د ایټم په منځ کې دي، الکترون ولې چې کوم دی نو دا به زه ووایم چې د ایټم نه ګیر چاپېره چورلي.
یا داسې نور یا سمپل خبره ده چې د study of nucleus of an atom is called nuclear chemistry. نو به هر حال دا موږ سره لیکچر نمبر 2 و. په دې کې ما تاسو ته سمپل د کیمستري چې کوم برانچز وو هغه ما تاسو ته ډیفاین کړو. اوس که چا څه کوېشن وي نو ما ته پلیز په کمنټس کې ووایئ او ویډیو د سره مخکې شیر هم کړئ، لایک هم کړئ او زما دا چینل کیمستري وید حسن دا چې کوم دی نو ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو.